السلام علیکم. نن به زه تاسو سره شیر کوم د خپو د شوروا بالکل ناشنا شان ریسیپي. ډیره زیاته به مزیداره هم ډیره اسانه ده. نو راځئ چې شروع وکړو. د ټول نه اول خو په یو کړیچي کې تیل راواخلئ او هغې ته ور واچوئ پیاز چې د هغه به ښکلي ګولډن براون کوئ، بالکل سیزئ به یې نو خو بس چې ښکلي نسواري شو نو بس دا یو سایډ ته کوئ او په یو پلیټ کې راوباسئ. زیاتې تیل چې دی هغه ته بالکل لرې کوئ. دا یو سایډ ته کېدی پاکې تیل کې ور واچوئ. یو غوټه پیاز خو هغه په جوسر ووهئ او بالکل یې میده کوئ. دا پیاز چې دی دا هم بالکل ګولډن براون کوئ چې کلر یې بالکل نسواري شي. نو یوه چمچه ورته ور واچوئ ادرک او یوه چمچه ورته ور واچوئ اوږه. بس دا دواړه سره هم بالکل مکس کړئ. کله چې ښکلې وترسخېږي نو که تاسو هر فلیور والا مساله خوښوئ نهاري هم اخیستی شئ یا تاسو قورمه مساله هم اخیستی شئ. بس هغه مساله واخلئ او تقریبا 2 چمچې ورته ور واچوئ. د کور مساله هم استعماله شوی خو لږ شان ترخه مساله ډېره زبردست دی. بس لږ شان اوبه ورته واچوئ چې دا مساله ښکلې پخه شي. کله چې تیل بالکل جدا شو نو بیا ورته 2 چمچې ماسته ور واچوئ او هغه پکې هم ښکلې حل کړئ. تر هغې پورې وترسخوئ چې د تنکۍ نه تیل بالکل جدا شي او مهین نه شي. بس تنکه تیاره ده. شوروا چې ده د خپو هغه موږ د اول نه پخ کړي، مطلب په کوکر کې او خپې ور اچولې، مرچ دانیال زنکۍ او بس اوبه بالکل یو پخ کړي ده هغه به ورته ور واچوو. که فرض که تاسو یې مخکې نه پخوئ نو په کوکر کې دا سټیپ وکئ، اومې خپې ورته ور واچوئ اوبه او بس تقریبا 1 غنټه پې سر بند کړئ نو هغه به هم پوه شي. 10 منټه یې پې تقریبا سر بند کړی و. 10 منټه بس په دې باندې موږ ور واچو کم پیاز چې موږ سره کړي وو هغه. د دې نه علاوه که فرض که ستاسو سره ګرمه مساله نو ګرمه مساله یا خوشبوداره مساله پې یوه چمچه ور واچوئ. بس دا بالکل تیار دی. بس کار وکړو چې 10 منټه یا 6 منټه به یې وخوټ کوو چې خوند یې ښکلی شي نو تیار وي. تقریبا 10 منټه یې شوي دي چې وخوټ کېدو. تاسو وینئ زموږ سره بالکل ټینګه شوي هم ده او بالکل مزیداره ګریوي تیاره کړې ده. اوس تاسو ته په لوښ کې راوباسم، تاسو یې وینئ. نو که فرض که تاسو په اختر کې خپې پخوئ نو په دې طریقه سره یې خامخا ټرای کړئ. بیا موږ ته په کمنټ کې ووایئ. دا شان د اختر دپاره نور ریسیپیانې هم موږ اپلوډ کړي نو زموږ د یوټیوب چینل اویس فوډ پوینټ ته هم وزټ وکړئ. هلته هم ریسیپیز وګورئ. که فرض که دا ریسیپي خوښ شي نو پلیز دا چینل لایک کړئ، شیر کړئ او سبسکرایب یې کړئ. نور آسان ریسیپیانو دپاره موږ ته په یوټیوب کمنټ وکړئ. شکریه.